سلامونه ملګرو، امید لرم چې ټول به روغ او جوړ یاست او ژمنو خیر روان وي. د یو نوي ویډیو د یو نوي موضوع سره بحث او خدمت کې حاضر یم ملګرو. تېر ورځ یو ملګري زما په یو ویډیو باندې کمنټ کړی و. هغه لیکلي وو چې هر کله یو کس ځان باسواده یا تعلیم یافته ورکړي نو دنه ډېرې زیاتې سختې پوښتنې کوي، لکه د مثال ورکړی و سیاسي، غیر سیاسي او مذهبي. ګورئ ملګرو، دا ټولې غلطې خبرې دي. همدغه وجه ده چې دلته ډېر تعلیم یافته و، ډېر چې پانتونونه ویلي وو، بچلر د لیسانسه پورې درس ویلی و، دوی ځان دلته بېسواده ورکړی، بې تعلیمه یې ورکړی دی. حتی دلته ډېر هلکان دي چې هغو ماسټرز پورې درس ویلی و، بیا هم ځان د دغسې خبرو د وجه بېسواده یا بې تعلیمه ورکړی دی. دا ټولې غلطې خبرې دي. کم کیس، کومه دوسیه، کومه قضیه چې تاسو دلته ورکوئ، تاسو نه په هغې کې پوښتنې کېږي. که ستاسو کیس، ستاسو قصه سیاسي نو طبي خبره، تاسو نه به د سیاسي پوښتنې کېږي، مغه ستاسو په کیس کې. که ستاسو کیس د مذهب په اړه به ني، مذهبي یو کیس مو ورکړئ، نو تاسو نه به طبي خبره د مذهب په اړه به ني هم پوښتنې کېږي. یعنی دا به داسې پوښتنې چې هغه به ستاسو د کیس په اړه به ني، ستاسو د قضیې په اړه به ني، به ني داسې به ني چې ستاسو علم هغې کې چک شي، یا ستاسو څومره تعلیم کړی دی، ستاسو اجوکیشن هغې کې وکتلی شي چې ته ورګه ته څومره پوهېږې، ته په کیمیا څومره پوهېږې، ته په فزیکس باندې څومره پوهېږې، ته په میتمیټکس باندې څومره پوهېږې. دا ټولې غلطې خبرې دي. دا انټرویو ده، دا کوم ستا د پوهې، ستا د علم، یا ستا د تعلیم، یا ستا د مذهبي پوهې امتحان نه دی چې هغه به تاسو ته سختې پوښتنې راوړي او تاسو به هغه که ورته حل کوئ، تاسو ته به نمرې درکوي، تاسو ته به اسناد درکوي، تاسو پاس کوي، او که تاسو غلطوئ نو تاسو ته به منفی جواب درکوي. نه، دلته چې کوم کیس تاسو ورکوئ، کومه قصه تاسو ورکوئ، کومه دوسیه تاسو ورکوئ، په هغې کې به تاسو نه پوښتنې کېږي. هغه اوس که د هر څه په اړه باندې دغسې خبرو چې کوم د ډېرو ملګرو ته مشکلات جوړ کړي دي، دا ټولې غلطې خبرې دي. داسې خبرو ته غوږ مه ږدئ. د دغه خبرو د وجې، لکه څرنګه چې ما سر کې ویلې، ډېرو ملګرو چې حتی د ماسټرز پورې، لیسانسه پورې دوی پانتونونه ویلي، درسونه ویلي دي، بیا ځان دلته بې سواده، بې تعلیمه ورکړی دی، اوس دوی دغسې مشکل سره مخ دي. نو دغسې خبرې تاسو مه خوروئ. داسې نوي راغلي کسان ته دغسې تشویشونه مه ورکوئ، داسې غلطې مشورې مه ورکوئ. ستاسو انټرویو صرف او صرف ستاسو د کیس په اړه به تاسو نه هغې کې پوښتنې کېږي، ستاسو چې کومه قصه ورکړې هغې په اړه به تاسو نه پوښتنې کېږي. نه دا ستاسو د تعلیم، نه ستاسو د پوهې، نه ستاسو د علم کم امتحان دی چې هغه به کتلی کېږي چې ته ورګه ته څومره پوهېږې، څومره تعلیم لرې، څومره علم لرې. دا ټولې خبرې غلطې دي. دغسې مشورې چاته مه ورکوئ، او هر څوک چې دا ویډیو ګوري دغسې مشورې مه اورئ. مننه ملګرو. که هر څوک هر څنګه پوښتنه لري، تاسو خپله پوښتنه دلته په کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنو ته خامخا جواب درکوم. ویډیو همدومره وه. په مخامخه.